سلام علیکم ګرانو تاسو ته امید کوم چې ستاسو په خوښه سره یو نوې ویډیو کې به زه تاسو ته د کرکټ په اړه یو څو تازه او ډېر مهم خبرونه درکمه سه خاص کار زموږ تاسو ته وهما چې د افغانستان او د پاکستان دغه دی لوبې د ریشر اوډیز لوب سی کومه تر سره کیږي د دغه تاریخونه ولې به د سی بی ڈی ثبوت سره کوي خېری پهننن ویډیو کې زاته ست خبردر کوم بل به زاته ست وایم سره شید خان په پا پاکستان سوپ پلیک کې خپل ریکارډ مات کړي دا یعنی دومره زبردست بولنګ تر سره کړي د سی اخبار ریکارډ مات کړي دا هغه به زاته ست وایم او دلی الهوا به زاته ست وایم سره سباتتي اصغر افغان ټیم لوبم کا خېری تر سره کیږي لیجنډز لیگ کې اصغر افغان خپل اولينې لوب تر سره کید غلوبه څنګه کتلې سی او پ کوم چینل د تاسو دغه لوبه لاونه شرقيږي او په صوبه جو باندې بدغه لوبه د افغانستان په وخت باندې شلوکیږي د دې علاوه به ذات تاسو وایم چې نن بنگلاديش ثقوم د انګلینڈ په اوليني شلوړي زلوبه کې ماته مرکړی دا او سبا تم په پا پا پاکستان سوپ پر پا لیک کې زبردست لوبه ترسره کړي دا مهم معلومات در سره شریکول غواړم په ویډیو تر اخیره پورې یو ګوري په هر سبا تاسو پوسې او دغه ویډیو در سره شریککه چې نن برګری مونږ خبر سي اعظم بغیر وخت ځای کول نه به ذات تاسو وایم چې ما غتېره ویډیو کې تاسو تا دغه څخه خبردار کړه او سي د افغانستان او د پاکستان څ کوم سی دستر سره کیږي د دغه تاریخونو افغانستان پر کډبډ نه بلکې پاکستان بدل کړي دي نجيم سيتي بدل کړي دي کتا سو غواړي په ثبوت یو ګوري کنه جيو سوپر چینل خو په تاسو په ځای نه کنه شپګم مارچ ريپورت تاسو په جيو سوپر ویب سټ اټر سره شپګم مارچ ريپورت تاسو در سره وګورئ اوس کځل تا سکرین شاټ تاسو راوچوم تاسو به سي دتا خپل لیکلیدا کوم برگر یاګه ډیر مرګره مې سې جونہ کول سي دا تزان نه لګیا یو دا د دروغ یاګه د کنه تاسو برس چلو کې جوس پر و سټبلر س شپږ مارچ ریپورت تاسو ګورې تاسو په خپل انداز ولګيږي اغه ریپورت نه ما تاسو خبر درکړې وغه درې وله سلوړه درې سلوړه د مخکې مې تاسو ته ویل ول سي پاکستان وغاړي سي سر پس هر دو لوبي و کی داغه ریپورت کې لیکل سيوي دي نجيم سيتي خپل ویلي دي چې منګه غواړو سي دا سيरीज زر تر زر ختم کو کنه منګه بياته هرياني نوسي او خلو زم مبارکه میاستم دا اوزل منګه لوبغړو بنوي دومره زیات فشار نا چې زکه غینه وروسطه به منګه نيزلن سرغټ سيरीज تر سر کو نوزد يعني یو قسم افغانستان لوب به منګه پریکټس به او افغانستان الو به دې منګل لپاره پریکټیس ځکه دې وایس منګل د لوبي سر پس هر شپږ وستمه او وستمه تاریخ هم دی یاد کړو نن څنګه په کې د خبر راو ته سیل ته ټیکنالوژي د څنګه د دبي غندل رسیدل ملک ټیکنالوژي څنګه نه ستاسو د عمر اکل نه لری دبي غندل رسیدل ملک سي اي پي ال تل کیږي پاکستان سپر ليګ تل کیږي هر یو لیک تاسو ګورې دبي کې ټي 10 ليګ تل کیږي یاته په ټیکنالوژي څنګه نه تاسو دا منې سي کرکټ بورډ وایي ټیکنالوژي تل نه ستیا دا نه ستیا غ نه ست دبي ډیر رسیدل ملک دا تکنالوژی یوشیکا میمور کې نه ستاده د پاکستان کرکټ بورډ په خوا خ باندې د غالو بي اعلان سوي دي تاریخونه اعلان سوي دي کغه وړي ثبوت یو ګوري مطلب شپږم مارچ ريپورت اسوادمند سره یو ګوري خو زه خیر هغه مرګرو ویلس یعنی تزه نه خبرو کې زکه ما تاسو ته دغه وضاحت درک بل غوړم د افغانستان رشید خان په حق لوازه تاسو ته یو خبر درکما پا سي په پاکستان سوپر ليګ کې دغه سيزن کې خپل ریکارډات کوي دا دې را ریکارڈ سې کوم را شهید خان جوړ کړو دی بیسټ بولینګ فیګر دی دغه سیزن تاسې دوم د تیر سیزن نو تاسته نه ادم درې لوبغړی اوټ کړی ول تاسو وختلې 16 زمخ کې راشد خان لو بټر سره کړولا او نن لوبسې کوم اسلام اباد سره تر سرهس ولا ثلور او روکه 21 رنز ور کړی او ثلور لوبغړی اوټ کړی دی راشد خان دغه سیزن بهترین بولینګ په تر سره کړی داسې د غلطه لاهور کرندر اول بیټنګ تر سره کړ په د غلووب کې 222 رنز ټارګټ ورکه اسلام آباد ټو ټیم یو څلوور رنزو کې ورسوه میډل اورډر کډرا اور خاص خبر ام دغه سیده دوی سره رشید خان میډل اورډر کې کوم ورونه تر سره کی د دې بیټسمینانو ته ډیر غټ مشکل جوړي او ام دغه په وجه باندې زیات د کرکټ په خوانې ексپرټ سکوم دي دوی وایي چې راہور کاران در به یو زلبیا پاکستان سوپری لیګ وغټي یو ټیم سره چې خب بولنګ اټیکي خب خاص بولراني خاص په ناراني ورسره بیټنګم خدغه غوړه بد نه ده نن غوړه 2242 رنز کړی دی دغه سیټم بیا کولای فی غړغټ ایونتونه وغټي او لاہور کاراندر دوی یې څه تقریبا بیا ته افیسر چانسس له لاہور کاراندر با دغه تورنمنټ غټي اغم رشید خان په وجبان یعنی د وسر میډو راډر کې داسې سپینر دا ضد مقابل ټیم هر څومره خطرناک بیټسمینان چې کومي هغه رشید خان ورته وټي ک او ټیم نه کې کناوي داسې بولنګ تر سره کېدې سې اکونومي باندې بولنګ تر سره کې سې هغه بل ټیم مشکلات سره مخ کېدلې سي یعنی رن ریټ به خې پورت کېدلې سي نو زبردست بولنګ تر سره کې منګه امید د وسې افغانستان او د پاکستان سې کومي لوبې تر سره کېږي هغه تابم رشید خان هم دغه سې پزړه پورې بولنګ کې خیری تر سره کې دي نه لاواب زه تاسو ته ازغرب خان مینوالو تابم یو خبر ورکم سې ازغرب افغان لوب په لیجنډز لیگ سکوم د سباتک خير تر سر کیږي سبات د ازغار افغان ايشا 11 ټیم کې اخیستل سوید د اسي ای ملکون دا شائد خان افریدي کپتان د مزباول حق د ور سره عبد الرزاګ د سوېل تنویر د ور سره ازغار افغان د ور سره د سریلانکا بازي لوبغړم د نوډوز منګرم د اختیور سره نوډوز منګلم د ايشا 11 ټیم کې خير لوبيږي هندستان 11 سره لوبد هندستان د خلنو مړهټا او کچیو د نومرال راي دغه تاغه هغه کې په خواني د هندستان لوبغړی دی ګوتم گمبیر دی غوي کیپټان دغه سره لوب تر سره کیږي دغه لوب کغه غړی تاسو لپاره ګورې سٹارټس په چینل باندې تاسو دغه لوب لایف کتلی سي افغانستان کې کو غړی وطن ټلویزیون ایم لایو نشر کول سي کچیر ته وطن ټلویزیون والا غړی سبا ته یعنی د جمعه په ورځ باندې 13 مارچ باندې باکه خيري دغه لوب تر سره کیږي و بجې د افغانستان په وخت باندې ما خام ټایم کې و بجې ک خير دی لیجنډز ټي ټو 20 لوبیسی کومې دي دغه په قطر کې ښه پیل شو کېدون کې دي د دې علاوه بازه تاسو ته د هندستان او د استرالیا سره مټس لوبمنن شروع شو ولا استرالیا په دغه ټیسټ لوبکه دوه سپینځه پنځه سنځل کې ولا لوب ختمه سوي د سلور لوب غړي او تر دې مطلب خپو پوزیشن کې روان دي رنځونه لګون دي کم کړي د خدا ګور دا مخ کې پته لګي یو بل لوب تر سره سوي شلوري ز لوب تر سره سوي د انګلینڈ او د بنگلاديش څراندې لو خبره خدا د سي ورلد چمپیون چیمپئن ټیم بنگلاديش ورن غټلیده یعنی انګلینڈ کونه مضبوطه ټیم ته بنگلاديش ماته ورغټلیده هغه وليني شروري زلوبه کې انګلینڈ اول بیٹنګ تر سر کړ یو څلور پندوس رنز ټارګټ بنگلاديش ته ور کړو جوس برټر وش په ترند کړی سالټ هټ دې رنز کړی دي شر رنز به بنډا کېټ کړی دي بل دومره خاص بیٹنګ نو لوغارو نه تکړه بنګلاديش بولرانو کې ټولو خپ بولنګ تر سره کړي دوه لوغړی محمود اوټ کړي دي همدا سیدا یو لوغړی نسون تسکین مستفیض الرحمن ټولو یو یو لوغړی شاقيب الحسنم خبرونه کړي دي بل طرف ته د بنګلاديش بیٹسمنان ک تاسو ګوره خاص خبره د بنګلاديش بیٹسمنانو دغه سیدا لوبې ګټلې ده هر یو بیٹسمن ورته خران زونه کړي شانتو ورته یو 500 زده کړي دي هورډي ورته سريري سره انده کړيدي شاکي ورته سروور درساندې کړيدي عفيف حسين ورته 15 سره انده کړيدي اوپنرانم یو اوپنر ورته 22 کړيدي بل اوپنر ورته 12 کړي او ور آ ټولو ډېر خه بیٹنگ تر سره کړې ځکه خو بنگلاديش د غلو ب ګټلې ده at 13 اور کې د غي صورته 513 ټارګټ یې کومر کړو د غي پورا کړې دا وليني شلو د غلو ب بنگلاديش ګټلې ده د انګلند بولرانو کې دومره خاص بولنګ نه تر سره کړې سیم کارن دوو ورو کې at 13 سره ور کړې سیم کارر سي پي اي پي ال کې ټوله قيمته به باندې خرڅووي اغه دوو ورو کې اتل سره اند ورکړی دي کلهس واکس دوو ورو کې وی سره اند ورکړی دي نه را و جوف راز چر درې ورو کې وو وی سره اند ورکړی یو لوګاډ اوټ کړی عادل رشید هم درې ورو کې پنځي وی سره اند ورکړی یو لوګاډ اوټ کړی مارکوډم د دو دوا وروکي سړی ریساند ورکړي اولو بغاډ اوټکړه موین علي سلور وروکي وېسره ورکړي اولو بغاډ اوټکړه نو بنگلاديش لوبغاټلې ده زبردست لوبي اولنی شلوري زلوبا بنگلاديش وغټله او په اخیره کې بازاتاسته د مهماسي سباتم په پا پا پاکستان سو په لکه وړېره زبردست لوبتر سرکېږي سبات یعنی د جمعه په ورځ باندې په خاور زلمي ملتان سلطان سلطان سره ښه لري لوبيږي هر یو ټیم سي دغه لوب و وغټي کنه ابا سل پسلو کې مخکې راوټوځي او کومټه می سیوبې لیا غبیایوبللو بم د غبللو بیا باید وګټیو کچیرته بللو بمونه غټي بیا کوټه کوټه د پکارد س خپل ټوله لوبي وګټي بیا 300 ټکه تل کېږي پرانډر کراچي خو اوټ سو کراچي کې څه خدمت کوټه تلک معمول غونده چانس ده کچیرته د پیخور تل می یا ملتان خپل دواړه لوبي وبېلې بیا کوټه په 300 باندې راتلون کې لوبه وګټي کوټه تا چانس برابر دی درې سی او دواکوي سي پیخور س باندې لوبه وګټه 200 پیخوره موځي خرټیم د کنه کې بولنګ لغوندي خوسیکه نه دویم چانس لري په پاکستان سپر ليګ وګټي نو ویډیو خو خاصوي اتمانه در سره لایک نورو مرګرو سره هم شریکوله سي کوډه افغانستان یوټیوب چینل امر سره سبسکرایب کوله سي او دا فیسبوک پیج هم در سره فالو کوله سي نور وخت ولري الله پمان